دا عمل کې بناست دی مونږ دای له شین کو ما په دې ټکو په دا مکو دا چې دې تمام سيزونو باندې اوس چې الیکشن کو نو الیکشن تقرونو د پاره نه کو او موږ تقرونو ته ضرورت نشو مرګورو په دې وخت کې نن او سلیریشم تاریخ پورې دا مرګورو ضرورت دی چې هغه خپل خزه خپل کور خپل کوټه خپل کوټه پرې کړي خپل جبن خپل خلین او خپل سر نه کار اخلي ډېر ساده دی پنځو زرو په غرونو کې پوه شوی پنځه زره په چارباغ کې او په دفاظه کلي په دې مېر ګور باندې پوه شوی پر ټول ریکارډ ماته تللی په دې پټه باندې په دې روډ باندې په پنځو زرو په غر کې پوه شوی کتاسو د کولو نو به پنځه زره کې وګورئ او کتاسو ستاسو په لګنه ماته کوی کټ کې بن ټوټل شي دا نو په جنډه کې نه په پیسې کې نه په خانه کې نه په ملکه کې او که بدلون واره نو د شیر رحمان ته اوس ورکولو په نتیجه کې په مستقبل کې د پاکستان په سیاست کې بدلون وکړي د دې نه به بیا بس کیږي په نورو حلقو د نورو قوتونو وایي څنګه کیږي پرون د عوامي نیشن پارټي او د مولانا فضل الرحمان په منځ کې اختلافات د دنیا د عالمي قوتونو مراتی یافته ملا صاحب مولانا فضل الرحمان نن د جانونو د پښتنو په مینه کې ککړه عوامي نیشن پارټي ورسره یو ځای ودري دي چې اتحاد کې د چا خلاف دی د غریب طبقې خلاف دی دا خو د علي بابا تر څلوکو لوی اتحاد دی چې د علي شاه په شکل شریف دی او دواړه پیاز راله یو زه ودرېده نو د دوی چې دا خو علي بابا شریکه باندې نقاب په سترګو کې بیا رانجا اچي پات تیموس خان کړی ده په هغه باندې ډوباس وکړو د نواز شریف تاریخ د چانګه مانګې نه را روان دی د خرید او پلور خبره چې کوم سړی په پیسه وټالي او خرڅوي دغه نه د قاب د عزت او دغه د عزت نفس څه کوو دا دا که نه ده.